وزارت مادن و پترولیم در برنامه حسابدهی دولت به ملت می گوید که در سال گذشته 108 قرارداد استخراج معادن کوچک مرمر روخام تراورتین فلورایت و معادن دیگر را در ولایت های گوناگون با سرمایه گذاری داخلی امضا کرده است سرپرست این وزارت همچنان میافزاید که هیچ کارمند زن این وزارت از وظیفه برکنار نشده و برای همه آنان حقوق ماهانه پرداخت می شود کار نراضی میاس میاس د خپل تنخوا امغه تنخاص په تیری اداره کې ورته دوه تور ګل کی یو قسم غنډل رکړي با گوټه شهاب الدین دلاور امارت اسلامي په شفافیت او مسلکی ګرایي در بخش معدن متحد است و اوید شون در اجرای پروژهای ملی به هدف ایرای تسهیلات به مردوم کار گرفته میشود ودي سکتور کې د کورنۍ او بهرنۍ فارغوالو د جلبول لو پارا زمينه برابر کړی الحمدلله د جلبولو دی لپاره دومره تیز کاروان ملاقاتوب ملاقاتو وزارت معادن و پترولی هم تاکید می ورزد که پس از انتقال آثار باستانی از ساحه مثل عینک کار این پروژه عملا آغاز خواهد شد. سخنگوی وزارت معادن و پترولی هم می گوید که در استخراج معادن شفافیت کامل وجود دارد و هیچ معدن در کشور به گونه غیرقانونی استخراج نمی شود. دغه حغاکانی ساحه چې په خوا په غیر قانوني ډول کیندل کړي وو سې کیندل بنشوي دي د قانون او د غیر قانوني استخراج د مخنیوي ترڅنګ وزارت د یادو ساحو د رسمي کولولو لپاره کار کوي چې په یادو یاده چاره به د 19 په دایمي ډول ختم کړي وزارت معدن او پېټرولیا میغوېد که پس از بهره برداری شش پروژه تولید سمنت در ولایتای ګونګونی کشور افغانستان به خود کفایي سمنت خواهد رسید